اسواد کې مدا سعودیات وسره غلي دي لکه د لپاره بغل اسلام آباد ته تل ته خور ته تل او دلته کې مدا شته دا اسواد کې ځانګړې فیملی پارک ده په شخصي توګه یعنی ذاتی پرائیویټ جوړ شوی دی ډېر مزهدار ډېر ښه دی ډېر خلک راځي دلرې دا خلک کله بله وکړي چې ریټ سے والے یا کم دی خپل ماشومان چې راولی نو ډېر زیات انٹرټینمنٹ پکې دی په سونو خلک راځي دی تا بزرګو خلک راځي نو دا سیزونه زیات تر په اسلام آباد کې لاہور کې کراچۍ کې په دلته کې چې دی نو دا اول ځل دا راغلی دی کتے شي نہ مختلف نمی نمی سیزن پہ کوسرا کر دی تھی ادا سیزن پہ یورپ کے اکثر گورو ہاں سیزن دی اچھا محمد علی خان یہ اتبا خبر ہے اس کو کہنا یہ وہ کو جتا سم پہ سنیما خواتا گا گیم نہ لگو لو کہنا اوس دا واک شو رسونه چینج راغی بلی دنیا کې بدلون زونه راغی دغه جاغه من ول بو وو وړ وړ اتل ټوکن اوس څنګه شو دا چې لک دی خل ها دا ټول کمپیوټرایز سیستم ولې مطلب سہولیات ډیر راړو محمد علی خان کتون کو تاسو به پیج لري نه مسجد زوی او مسجد چې له هغه ټوله دنیا پیجری مسجد کې پای پټو بنګور کې ډیر زیات مشهور هوا دا څه وکړه محمد علی چې له هغه زوی مسجد ژوندې ده کړه او سلیما د خپل وشه سلیما خو ته باندې هغه کې پای وا او زما خیال چې لومبه د ګډ وخه یا د دزې وخه یا د دزې وخه هغه متعارف کړی وا بیا ورسره زمیدار را لاله یا دا را لاله بالکل اب کیا کرے واڑا پکی شاعر کے سواد جی وہ سواد خم سمی ہے وہ سواد شینکے ہی ہو گیا بکی داسی انٹرٹینمنٹ ہی تو بیاڈیر خون گئی ایک ٹھیک